یا رمایان لزه تقریبا بدری کسلو غالو شو کارو سره کوم سنگ ماین خسته ماین بخیزی زبردست ایک نمبر بدین خو واتلس کالو شو چیز سنگ ماین دی سنگ خسته خسته ماین دی ریټ صحیح دی ریټ بی فرش ماین دی بالکل عوام ته سوال عوام ته دا ویو چې بس تاسو راځي شهاب ماین وال شنکر ته او فرش میاں بل خبر دا چې دا یو زبردست ده صحیح انسان بل ریټ مناسب ده چې کی وی راځي بل ته ان شاء الله انصاف باندې اپریت باندې ما ورته ما او تعال ته نور میاں پرې خو دل او دې را له مریار دا میاں ذائقې ماشا الله مزیدار ډیر من او خلکم خوخی چې سره خشه خرجو نرسال ته منډي وي تاسو هم دلته مایان خورې نو څنګه مایان څنګه دی خولې دې مزر دی خپل الله ډیر مزدار ډیر مزدار دي د کوم وخت نه تاسو شواب پیژنه راځي دې ښکاله نو زیات شو جی مایان لري بالکل جی عوام ته سو وایي عوام مل بس دا خو الحمدلله دا خو د الله تعالی دا یو رحم دی چې په دې خلک مال دی خوشی خرجې جی او جی ډیر مننه جوړ وعليكم السلام پهلوان سی بو تاسو دا مایان دا دغه په کوم نوم باندې مشهور دی دا په شهاب مایان باندې مشهور دی او شکر دې تاسو ډیر ډیر مننه چې تاسو زموږ د پاره رالی او تاسو د دې چینل والا موږ ډیر شکریا ادا کوو او تاسو له دې الله ډیر عزت درکې موږ په خپل حساب باندې خپل کار خو توله کوو نور تم دا خواس کوو چې کار داسې کوي چې ټول خلک د لخه په شوق راځي او خو په عزت باندې مزدوریا لګه یا ډیره خو چې کار تولی او معیار برابر تاسو اډر اډر مانیم تاسو مایان وای او جی موږ ته خلک اډر راکې موږ ډیر مایان پاره روم دي او دا سې خاص میټر تاسو استعمالوي چې تاسو دا مایان ډوره خوږ بل تاسې خاص نشته خو زمونږ د مسالې چې کم نه نو سټینګ لګ برابر دی بل زمونږ د سپای کار توله دی وای وای کنه چې دا ټول دی چلی زګ او نو بل موږ سپای ډیره ساتو دا مایان مایان هم تازه راځي او سپای ډیره ساتو ها واو بل زمونږ په دې چینل په وساست باندې سوکرا شي او سر بریا کوي او ول نو ډیر سر یاد پوسر چې څنګه څومره زمونږ کیږي اب کوو ډیر مونږ کتون کو بس چې کلم راځي جو بس دا توه چې بيد آزاد دې پوسه ست راډو ستاسو سره بس سپیشل ریایي